دوستانو او مینوالو السلام علیکم. دوستانو د هدایت کار شاهد عثمان او د بابو کلکشن پر روان ورکوټي اختر چې کوم فلم را روان دی ته صرف زمای د دې فلم باره کې تاسو سره موږ یو بریکنګ نیوز شیر کوم. خو د تبصرې او د خبرې نه مخکې ستاسو خدمت کې درخواست کوم نوي ملګري چې دا ویډیو ګوري دا ویډیو لایک کړئ دا ویډیو شیر هم کړئ او زمونږ چینل اجاز خان رایټر لازمی او خامخا سبسکرایب کړئ. ستاسو ډیره مننه ستاسو ډیره شکریا. ګرانو مینهوالو د هدایتکار شاهد عثمان را روان فلم تر صرف زمای د محبت د عشق په موضوع باندې یو بالکل ډفرنټ فلم دی او که تاسو ته یاد شي نو کم ملګري چې کم دوستان چې زموږ د انډیا فلمونه ګوري نو هغې ته به کم از کم درې فلمونه ضرور یاد دي. دل والے دلہنیا لے جائیں گے یو بل فلم و د هغې فلم نوم صرف تم او بل یو دریم فلم و د هغې فلم نوم تیرے نه. موږ ته د لاهور نه چې کوم اطلاع راغلی کوم رپورټ راغلی نو هغه دا دی چې څنګه په انډیا کې د درې فلمونو دل والے دلہنیا لے جائیں گے تیرے نام او صرف تم چې کوم دی په باکس آفس باندې ډیر غټ او دروند وینځ کړو وجه صرف دا وه چې دې درېواړو فلمونو کې کہانی بالکل ډفرنټ وه. د مکالمو انداز معیار ډیر اوچت و د میوزک په اعتبار باندې د ایډیټنګ په اعتبار باندې او خاص کر د سپر سپر نیچرل په اعتبار باندې دا یو زبردست او لاجواب درېواړو فلمونو. دغسې د هدایتکار شاهد عثمان د را روان فلم باره کې هم د لاهور یو تجزیه نگار او شوبیز رپورټر دا دعوه کړې ده چې موږ ته دا خبر راغلی دی چې د دې فلم کہانی چې کوم دی هم بالکل ډفرنټ ده او اوسه پورې د پښتو سینما په تاریخ کې څونه د پښتو سینما فلمونه دي او کوم فلمونه چې په لوستوري باندې د محبت او د عشق په موضوع باندې جوړ شوي دي په هغې کې د دې فلم کہانی چې کوم ده نو بالکل مختلف ده. او دویم رپورټ چې کوم موږ ته دې وخت کې د شمالي علاقه جات نه راغلی دی نو هغه دا دی چې د فلم تقریبا شوټنګ مکمل کېدو والی دی. د دې نه پس بیا د فلم بیک ګراؤنډ میوزک او د ایډیټنګ مرحله شروع کیږي. خو دا خبره تقریبا دې وخت کې په سوشل میډیا باندې گردش کوي چې د ایکټنګ په اعتبار باندې د کہانی په اعتبار باندې او د دې فلم چې کوم مرکزي خیال دی د هغې لحاظ سره دا یو بالکل مختلف فلم دی او دا فلم به په پېښور کې او نورو ښارونو کې چې کوم دی په باکس آفس باندې غټه تباهي مچوي ځکه چې دې فلم کې ارباز خان ډېر ښکلی کار کړی ډېر نیچرل ایکټنګ یې کړی. دغسې جهانګیر خنجانی اداکاره دیدار ملتانی او خالده یاسمین هم په دې فلمونو کې بهترین لاجواب او مضبوط کار کړی دی او دا فلم به په ورکوټي اختر باندې دوادار بزنس کوي. همدې سره ګرانو دوستانو زموږ دا ویډیو سرته ورسېده دا ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او زموږ چینل اجاز خان رایټر لازمي سبسکرایب کړئ. اجازت غواړو. د الله په امان.